أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I am staff teacher engineer Kalimullah, director Bright Future Institute Batkhela Malakand حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 10 کم چې د ماډیول نمبر 3 لیکچر نمبر 2 دی. په پریویس لیکچر کې چې کوم د دې لیکچر نمبر 1 او پاغي کې مونږه خبر کړی و چې کنټرولینګ ریس په څنګه کنټرول کوو. نو دا غي د لپاره بیا مختلف انیمیټډ کارټونز باندې مونږه خبر ډیر په واضح انداز باندې ډیفاین کړی و چې دا غي دغه کنټرولینګ چې دی فار ایگزامپل دلته اولنې ریسکو په د کار ډرایوینګ کې چې هغه بغیر انسټرکټر نه کار روان کړی و ډیر په های سپیډ سره د هغې د کنټرولینګ دپاره دلته انسټرکټر ورسره کېناستو. بیا دغه شانتي په دې ځای کې یو ځای کار کېده یو فیمیل و هغه په خپل کیبینټ کې ناسته وه کار یې کو او د هغې سره دغه یو کارپینټر و چې هغه د ووډ ورکینګ کار کولو او هغه چې کله د ووډ ورکینګ کار کوو نو د هغه سره چې کوم ټیبل ماونټډ چین سا وه نو هغه هم انکورډ وه. د هغې د پروټیکشن کور مونږ ورته ولګو چې کله پروټیکشن کور هغې ته ولګېدو د هغې په وجه باندې ریسک کنټرول شو. دریم نمبر کارټون په تور باندې موږ دا شو کړله چې دلته یو کس دی پینټر دی ورکر دی هغه د کبرډ ته پینټ ورکوي د هغې نه مختلف پارټیکلز راځي هغه په ده باندې پرېوځي. نو چې کله هغه په ده باندې پرېوځي نو هغې دپاره بیا کنټرولینګ موږ داسې وکړو چې لو سالوینټ پینټ ورته ولګو چې لو سالوینټ پینټ ورته ولګېدو نو د هغې په وجه باندې هغه ریس چې دی هغه کنټرول شول. دې ځای پورې مونږ خبره کړې وه. نیکسٹ سلایډ کې مونږه اوس دا ټول چې دی دا په تفصیل سره وایو او دلته به مونږ دا 1 by 1 دلته دا کور کوو. نو اوس راځو سلایډ نمبر 16 پورې مونږه خبره کړې وه چې دلته چې کوم ورکر و هغه لو سالوینټ پینټ استعمال کو د هغې په وجه باندې زموږ سره چې کوم په هغې کې پارټیکلز نو اوس هغه ډېر زیات نه راغورځېږي په دې کس باندې نه لګي. نیکسٹ سلایډ کې هم دغه شانتي د یو فیمیل پینټر ده هغه یو دروازه ده هغه پینټ کوي نو هغې هم پارټیکلز راغورځېږي او په دې باندې لګي. نو دلته ریس چې دی هغه 12 دی. بیا داسې وشوله چې now this slide shows that the painting process is carried out through a painting booth. دې ته یو پینټینګ بوت ولګېدو یو مشین ولګېدو which is safe way and due to this risk become as 4. نو دې په وجه باندې اوس risk reduce شو 4 ته. مخکې چې کله دا کار کوو نو دلته ریسک ډېر زیات و اوس ریسک کم شو د 12 په ځای باندې 4 ته راغی. هغه ښکلی یو روبوټک دی هغه لګیا دی پینټ کوي نو اوس د ده پکې بلکل انوالمنټ ونه شو او هغه په احسن طریقه باندې یو خو به د هغه کلر هم ښکلي بل دا دی چې د ده پکې هینډلینګ نه کېږي دلته ورته مشین لګولی دی د هغه مشین باندې دی دا کم چې روبوټ دی نو دا مخکې وروسته کوي دا اپ ډاون کوي نو د هغې په وجه باندې هغه چې کوم دروازه ده هغه ښکلې طریقه باندې پینټ کوي او ښه په احسن طریقه باندې کار کیږي. نو دا زموږ سره د ریسک کنټرول کېدو یو بله احسن طریقه ده ډېره ښه طریقه ده. دې نه به انشاءالله زه امید لرم چې تاسو به ښه زده کړه کړي چې مونږه د مختلف انیمیشنز په تور باندې د ریسک کنټرول کېدو پرکټیکلي دلته د هغې مظاهره وکړل او تاسو 1 by 1 د هغې دپاره چې کوم پروسیجر کې دي یا یې پر کوم قدمونه اخیستولی کېږي د هغې پر کوم سټپس انیشیټیوز کېږي نو هغه ټول تاسو 1 by 1 چک کړله. Any risk that remains after control have been implemented is called residual risk. Residual risk هغه چې کله تاسو د هغې کنټرولینګ وکړئ او د هغې باوجود هم څه ریسک موجود وي نو بیا هغې ته residual risk وایي. residual risk هغه ریسک وي چې after controlling of the risk and you have carried out all the safety measurements and then again a risk is coming in your way. That is called residual risk. residual risk هغه risk چې کله تاسو سیفټي میجرمنټس کړي د هغې باوجود هم یو اکسیډنټ اکر شي یو مسله راشي نو دغې ته residual risk ویل کېږي. اوس زموږ سره د دې چپټر چې کوم دویم پورشن دی د دې ماډیول 3 کوم دویم پورشن دی how do you decide which risk control to use.
د کم ریس لپاره به مونږ کم کنټرول هغه استعمالوو. نو دلته په دې کې به مونږ ته هغه ډېر په تفصیل باندې ون بای ون شو کیږي. Since there are so many risk controls to choose from, how do you know which are the most effective? اوس تاسو سره به مختلف کنټرولز اویلیبل وي. اوس په هغې کې به کم یو د ټول نه موسټ افیکټیو وي، کم به ډېر زیات مؤثر وي. د هغې دپاره به بس موږ په دې کې په تفصیل باندې خبره کوو ون بای ون. دا سلاید ډېر زیات امپورټنټ دی. زه به په دې کې لږ په تفصیل باندې خبره کوم او هر یو الیمنټ او هر یو پوینټ به د دې په تفصیل باندې بیان کېدو کوشش کوم چې هغه تاسو واورئ په تفصیل سره او تاسو دې نه ښه زده کړه وکړئ. To help decide on the risk control, there is hierarchy of risk control that you can use. اولنی په هغې کې څه دی؟ دا یو hierarchy ده. په هغې کې اولنی دی eliminate the hazard. hazard په مونږه څنګه eliminate کوو؟ eliminate مطلب دی چې مکمل delete کا، مکمل دا hazard چې دی دا ختم کا. نو د هغې دپاره داسې ده چې مونږه for example یو mount the hanging cable when with the wall or to close the road completely while constructing the road. اوس روډ جوړیږي او مونږ وایو چې یو روډ دی، د هغې الټرنیټیو بل روډ شته او دغه روډ مونږ مکمل بند کړو او څه وکړو مونږ دا ټرافیک بل طرف ته واړو. دا مونږ eliminate the hazard کوو. د دې تاسو ته زه پریکټیکلی یو بل مثال درکړم او هغه داسې چې کله مونږ یو نوی فیډر راځي، یو نوی وایر خورېږي د الکتریسټي، نو وابډه والا پرمټ ورک واخلي او مکمل بجلی چې څونه د دغې ګریډ سټیشن نه بجلی ډسټریبیوټ کېږي هغه ټوله بجلی بنده کړي. چې ټوله بجلی کله بنده کړي نو د هغې فایده دا وشي چې اوس مونږ کم ریسک دی کم هیزرډ دی نو هغه مکمل مونږ الیمینیټ کړو. دا بیسټ وی ده چې اولنۍ خبره دی چې مونږ دغه چې دی هیزرډ دا الیمینیټ کړو، بالکل د هغې بهتریني وکړو چې هغه هیزرډ اړو مونږ نام و نشان ختم کړو. دیټ از کالډ الیمینیشن اف دی هیزرډ. دویم نمبر که مونږ الیمینیشن اف دی هیزرډ نشو کولی نو مونږ به څه وکړو؟ ریډیوس دی هیزرډ. ښه په دې بره کې یو اگزامپل ما دا ووی چې ماونټ دی هینګینګ کیبلز وذ دی وال. اوس یو دغه دی یو کیبل تلی دی او هغه په ځمکه باندې هینګینګ دی، نو هغه مونږ داسې وکړو چې دیوال سره جوخ کړو، ویې لګوو، هغې ته موږ څه سپورټ ورکړو، نو د هغې په وجه باندې به زموږ سره ریسک چې دی هغه الیمینیټ شو، ختم شو. اوس دویم نمبر باندې ریډیوس د هیزرډ. هیزرډ ریډیوس کا، کم کا. دا به موږ څنګه کوو؟ فار ایگزامپل ټو یوز low toxic substances instead of high toxic substances. high toxic substances دي چې کوم ډېر زهرجن شیزونه دي د هغې په ځای باندې low toxic چې لږ زهر پکې په هغې کې لږ شان د هغې اثرات کمی او د بل ډېر زیاتي، نو دا به استعمال کوو. یا ما یو بل بیسټ اگزامپل لیکلی دی، د هغې نه به تاسو د ریډیوس د هیزرډ په ډېر احسن طریقه باندې زده کوئ. هغه دا دی چې to stop one side traffic while constructing other side of the road. تاسو ون وی ټرافیک کې دوه سایډونه دي د روډ، مونږ په کم سایډ باندې کار کوو نو هلته هغه مونږ کلوز کوو او دا کم سایډ باندې کار نه کېږي نو ټرافیک مونږ په هغې باندې روان دوا کوو، نو دا مونږ هیزرډ چې دی دا مونږ ریډیوس کوو. 3 نمبر باندې پریونټ کانټیکټ، دا مې امپورټنټ دی. اوس مونږ اول خو کوشش دا کوو چې دا هیزرډ چې دی دا الیمینیټ کوو، که الیمینیټ کېږي نه چې دا ریډیوس کوو، که ریډیوس کېږي نه نو بیا به څه وکړو؟ دریم نمبر باندې به دا کار وکړو پریونټ کانټیکټ ټو کیپ د امپلایز فرام هیزرډیریس پلیس. کم ځای کې چې خطر ډېره زیاته وي نو هلته چې کم امپلای نو هغه د هغې نه لرې ساتل. اوس فار ایگزامپل یو ځای کې خطر ډېره زیاته ده، تاسو به اوس وایئ چې مونږ خو د امپلای ته لرې نشو ساتلی، دا خو ته مونږ نشو لرې کولی، د هغې دپاره بیا څه چل کېږي؟ د هغې لپاره بیا داسې کېږي چې دغلته چې کم امپلایز کار کوي نو چې د هغوی ایکسپوجر هلته کم شي. فار ایگزامپل یو ځای کې کیمیکل ریاکشن ډېر زیات کېږي، هلته کیمیکل سبسټانسز ډېر زیات انوالو دي، نو پکار ده چې دغلته ارګنټي ډیوټي نو پکار ده چې دغلته فار ایگزامپل
2 hours shift چینج کیږي چې د دې امپلایز چې دي هغه ډېر زیات ایکسپوجر نه کیږي یا یو کمپنی داسې ده چې پای کې ډېر زیات نایس دی او د نایس په وجه باندې تاسو ته پته نایس هم یو پلوشن دی او نایس هم یو هیزرډ دی یو خطر ده نو دغې دپاره به بیا داسې وکړو چې فار ایگزامپل چې که د دې دا امپلای چې دی دلته ډېر زیات ټایم پاتې شي نو دلته به د دو مزغو ته څه نقصان رسېدی شي د دو په هیرینګ کیپیبلیټي چې کوم دی هغه لاس کېدی شي د هغې دپاره موږ داسې وکړو چې دغلته د امپلای شفټینګ وکړو او هغلته شفټونه مقرر کړو چې یار یو امپلای به فار ایگزامپل 2 hours 3 hours دلته کار کوي نو دا مونږه پریوینټ کانټیکټ وکړله چې کوم امپلایز دي نو هغه هم د هیزډیریس پلیس نه چې دی هغه اوی کړه څلورم نمبر باندې سیف سیسټم آف ورک دې ته اس اس او ډبلیو ویل کېږي اس اس او ډبلیو چې کوم دی سیف سیسټم آف ورک دی دا موږ ته دا ښیي چې ټو میک ا پلیس سیف یوزینګ ټیکنالوژیکل اپروچ یو کار مونږ کوو هغه په ټیکنالوژیکل اپروچ باندې مونږ یوز کو او په هغې باندې مونږ هغه ځای سیف کو لکه فار ایگزامپل مونږ یو غټ مشین دی او هغه مونږ دغه کوو د هغې باندې سبسټانس راکوزو نو چې هغه مونږ په داسې طریقه راکوز کړو چې هغه ټیکنالوژیکل اپروچ هغې ته وکړو یو ښه اپروچ هغې ته وکړو د دې سیف سیسټم آف ورک دپاره به زه تاسو ته یو اګزامپل درکړم زمونږ یو ملګری نو هغه کار کوو په یو ټیلیکام کمپنۍ کې نو هغه وایي چې مونږ څه ټاور ته څه سامان ویوړو او هغه اکوپمنټ چې کوم ډېر زیات هیوي و نو زما د ملګري داسې کار وکړو چې هغه وی چې یار اوس په دې له مونږ څه فورکلیفټ یا چې کوم هغه هیوي مشین راکوزوي د هغې لپاره چې کوم مشین استعمالیږي هغه به مونږ اوس څه راولو خو داسې به وکړو چې په دې پسې به پړی وتړو او بل ګاډی ولاړو هغې په بانر هغه به مخ ته په هغې پسې وتړو نو دا ګاډی به مخکې شي او دا بل په خپل ځای ولاړي یا به هغه شاته راځي او دی مخ ته ځي نو په دې طریقه باندې به چې کوم هغه مشین دی او کوم چې په باکس کې بند و دا به مونږ ځمکې ته راوغورځوو ځمکې ته به یې راکوز کړو ما ورته وویل چې ګوره دا ګوره سیف طریقه نه ده او داسې مه کوه فورکلیفټ والته به د ټلیفون وکړو هغه به راشي خو چې دوی نه چې داسې به وکړو چې کله داسې کار یې وکړو نو هغه مشین چې و کوم ټیلیکام اکوپمنټ چې و نو هغه ټول راوغورځېدو هغه مات شو د هغې په وجه باندې چې کوم د امپلای و دوی 4-5 منث سیلري د دونه هغه ختمه کړله هغه کم کمپنۍ چې دا بلې کمپنۍ دپاره دا انسټالیشن کوو دا سامان یې راوړو نو هغه کمپنۍ چې کوم دی څونه اماونټ هغه په هغې باندې فاین ولګېدو نو دا طریقې چې یار یو کار کېږي نو چې هغه په سیف سیسټم آف ورک باندې کېږي په سیف طریقه باندې کېږي او پنځم نمبر ویر پی پی ایز چې کوم پرسنل پروټیکټیو اکوپمنټس دي نو دا په پنځم نمبر باندې دي ګورئ موږ خو وایو چې یاره ځه فار ایگزامپل ګلاسز واچوه یا شوز واچوه یا بل داسې چې کوم پرسنل پروټیکټیو اکوپمنټس دي دا واچوه د دې په وجه باندې ته پروټیکټ شي خو دلته موږ ته دا هایراکي دا وایي چې دا د ټول نه اخره اپشن دی په دې باندې موږ ځان نشو سیف کولی دا موږ صرف په هغه سیفټي کې اگر چې څه هیلپ راکوي خو لکه په دې باندې موږ فل فلیج دا موږ هغه فرسټ فرنټ لاین باندې دا موږ نشو استعمالولی اول به موږ الیمنټ دغه چې کوم دی هیزرډ دا به الیمینیټ کوو بیا به ریډیوس کوو بیا به ته موږ خلک لرې ساتو د هغې نه بعد به موږ سیف سیسټم آف ورک ورکوو امپلایز ته په دې وجه باندې به زموږ سره دا ریس چې دی دا به کنټرول کېږي او موږ به په دې ریس باندې کنټرول بیا مومو The most effective method of risk controlling is to completely eliminate the hazard. دا ټول نه افیکټیو طریقه ده چې هیزرډ چې دی دا الیمینیټ شي چې هیزرډ الیمینیټ شو نو مطلب دا دی چې هلته مکمل دغه چې کوم دی زموږ سره خطره هغه زیرو شول چې خطره زیرو شوله مین چې زموږ سره فل پلیز 100% سیکیورټي راغله او سیفټي راغله دلته به زموږ د امپلای هیلث اینډ سیفټي چې ده هغه به مینټین پاتې کیدی شي نو دا د ټول نه افیکټیو میتھډ دی One way to eliminate the hazard is to remove it completely. یو طریقه دا ده چې تو وس د hazard eliminate کې نو هغه کمپلیټ هغه hazard چې دی مکمل ختم کا لکه فار ایگزامپل په پریویس فګر کې په دې پریویس کارټون کې دا موږ ته شو کېدله چې دلته امپلای لګیا دی او هغه په لاسو باندې دا بوجۍ راکوزوي دا ګریول
چې کوم شګې دي یا سمثینګ دي دا د په لاسو باندې راکوزوي دا کرش دا دوی ته اوس ګران دی ملا باندې تکلیف راتلی شي سمثینګ د ډېرې مسلو سره مخامخ کیدی شي د هغې دپاره په دې سیکنډ فګر کې دا موږ ته دا شو کوي چې اوس دی دا ګریول چې دی دا شګه دا کرش چې دی دې ته یو هایډرالیک مشین ولګولو په هغې باندې راوچتوي او ښه په قلاره باندې لاندې ایږدي نو دا اوس ښه طریقه شوله یو سیف طریقه شوله دیٹ از آلسو نون از a safe system of work. بیا دلته زموږ سره په دې دویم کارټون کې دا شو کوي په دویم فګر کې د تاسو ته زو پریکټیکلی ښیم چې 1 by 1 تاسو ته ریسک په څنګه کنټرول کوئ. if the hazard cannot be eliminated attempt to reduce its potential to cause harm. که چېرې مونږ یو هیزرډ چې دی هغه الیمینیټ کولی نه شو دا کوشش به کوو چې د دې چې کم انټنسټي ده د اکسیډنټ انټنسټي دا وختي مونږ په دې سلایډز کې ووې او وختي مونږ په دې لیکچر نمبر 9 کې دا خبره وکړله چې ریډیوس دی likelihood reduce the consequence دا consequence ولا کمول دي فار ایگزامپل دلته دا پرسن دی او دو د پیپر چې دی پورا کارټن راغستی دی پورا کارټن دی کله کیری کوي نو دا به درونی دا به میبي چې د دو په خپه باندې راوغورځي کې لاس ولا مات کې د دو ملا باندې څه درد راولي اوس د هغې په ځای باندې دو یوریم کاغذ راغستی دی چې یوریم راغستی دی نو دا مونږه دلته د دې پوټنشل چې دی هغه مونږ ریډیوس کو چې پوټنشل یې ریډیوس شو اوس دا سیف طریقه د سیف سیسټم آف ورک مونږ انټروډیوس کو. Another way to reduce the hazard is to substitute it with a less hazardous solution. بله طریقه دا ده چې که مونږ د هیزرډ ریډیوس کوو دا اوس مونږ د هغې پریکټیکلی مونږ ته د هغې ډیمانسټریشن کوي چې مونږ به څنګه د هیزرډ الیمینیټ کوو څنګه د هیزرډ په ریډیوس کوو څنګه نو دې لپاره دلته دا چې کوم پسنجرز ولاړ دي او دی وانټ ټو گو سمویر دی چاته تلل غواړي د هغې لپاره دلته دوی ته یو ګاډی ولاړ دی نو دا ګاډی چې دی نو دا ټایر پنچر کیدی شي دا ګاډی چې دی د کس له خوب ورتلی شي دو ته موبایل آیل ختمېدی شي دو ته آیل ختمېدی شي نو دې کې ډېر زیات خطرات دي د دې لپاره مونږ دې سبسټیټیوټ وکړو سبسټیټیوټ د دې په ځای متبادل دا دی چې ټرین راغی ټرین چې دا سیف طریقه ده دا یو ریلیکس طریقه ده د ټریولینګ کولو لپاره دا د هغه ګاډي په نسبت باندې ډېر زیات سیف دی او دا د هغې سبسټیټیوټ شو. if the hazard cannot be eliminated attempt to reduce its potential to cause harm. که مونږ وختي دا خبره وکړله که مونږ چېرې هیزرډ نشو ختمولی نو بیا مونږ د هغې د پوټنشل د هغې د هارم رسولو چې کوم پوټنشل دی کوم انټنسټي دا چې هغه مونږ ریډیوس کړو. فار ایگزامپل مونږ که دغه نشو کولی چې یاره فار ایگزامپل په ټرین کې نشو تللی نو په کار دا ده چې زمونږ سره چې کوم کس مونږ په دې ګاډي کې بوځي کم ټیکسي والا دی کم ډرایور دی نو چې هغه سره ښه ډیفینسیو ډرایوینګ سرټیفیکیټ یې ورسره لایسنس یې ورسره هغه فل فلیج په دې باندې پوه وي په ډرایوینګ په اصولو باندې پوه وي نو مینس چې مونږ به هغه خپل ډیسټینیشن ته په سیف طریقه باندې ورسوي. Next, prevent people from coming into contact with hazard by separating them from each other. اوس دلته وګورئ په دې فګر کې موږ ته دا شو کېږي چې دا ګوډاون دی مطلب ویر هاوس دی کوم ځای نه چې مختلف میټیریلز او مختلف سټف یا سامان ګوډس چې دی هغه سپلای کېږي نو دلته د دې کم انډسټري نه دا چې کم کیمیکل سټوریج دی نو هغه یې دې ځان له کړی دی او دا یې پې لیکلي چې چې اتورایز پرسنل اونلی چې صرف چې دې ځای کم اتورایز پرسن دی هغه به دې ځای ته راتلی شي نو مونږ دلته هم هیزرډ چې دی هغه کم کوو. بیا ان کلوزینګ زما په خیال چې دلته چونکې مونږه ډېر په تفصیل باندې د دې لیکچر دا مونږه د ریسک الیمینیټ کولو د هغې د ریډیوس کېدو په دې لیکچر کې سپیشلی مونږ په هغې باندې فوکس وکړو په هغې کې بهترین طریقه باندې زده کړو کړه. امید لرم چې تاسو ته به د دې نه ښه کافي لرنینګ شوي او پریکټیکلي به تاسو په دې نه ډېر څه کتلي. بس ورکړئ اجازت خپل ټیچر انجینیر کریم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.